مشوره درې کم مسائل چې هغه ته وګوري نو هغه دنش برابر دي مسائل ډېر وسایل شي ادب تاسو نن دا مشوره درا کې چې کم دګي کې دوه لاړې ما دا د څوته کلی یو اوار دګې ده ادب تاسو وته یو غر وخې ما چې هغه غر ته کوم ګوتې ته وګورو دا مخامخ کوم غر چې تاسو برنه باندې را دي د دې غر نه اخوا بیا تم دغه د کینې دغه راکې نه اخوا بیا کوستان دي دا د کوم ګورو نو ډېر غټ غټ د شي زه ته ته بړیو دګې چې هغه ته سیدګې ډنډه ولا کې یو سیدګې ډنډې دا باغې باندې لار تلل مخامخ دا کوم غر چې تاسو سپین پر نظر باندې را دي دا سیدګې ډنډې غولنه دي دغه ته تاسو سپین تر ولا کېږي او چې کله د ګرمۍ موسم شروع شي نو دغه ځکه چې تلګری د پاکستان د سلوغون سبونه راځي او دغه غیر مزي اخلي خو د بس قسمتې سره سوتای کم کله چې د خلور راغې هو دمګه سیدګې کومه ډنډه چې را کومه علاقه چې را چې رسیل لپاره ډیر زیات مشهور دی هغه کې د ګلډ پورې روټ تر لري باقي چې کوم ځای ته کې سیدګې تا په کم سرګر چې راشي نو په توکو ته ډیر غټ مشکلات دي ودو دا د سوتای کړي ډیر خپل علاقه ده بس قسمتې سره عدل کې روټ نه وسته دمګه د مرګ صوبایي حکومت طرف نه محمود خان صاحب ورسره دمګه چې کوم دوی انکو سل پارم سابقه ناظم دی جناب عبداللطیف خان دغه په کوششونو سره د جناب صاحب زرا صاحب غت الله په کوششونو سره د شیره درې باندې علاقې دا سیر چلته کې روډونه شروع دي روډونه جوړېږي او ان شاء الله چې په یو صورت کې به درونو کمل شي او دغه علاقو خلکو ته به کم سهولیت چي هغه بوته میسر شي زره دیر چې والیس په 77 دمګه څومره روډونه چي کپرت کا او شیره ته راتل غواړي سپری ته غواړي سیر ګډنی ته غواړي نو هغه دی د وشری درې ویډیو کې وشری درې ته دراشي تاسو موږ درې ته د خپل پروګرام پورې د بره دی وشری درې پته یې کړی نه د دې کې والی سره اجازه ورکړي